زړه غټ ارمان چې ارمان دا علاج موجود چې زموږ روان دی مطلب او دې خط کې موږ نه فکر کوو چې خيار سره هغه دی د اوس په ویل چې زما غټ ارمان دی چې آش ته لاړ شم عمرې ته لاړ شم کور والم موټر والم جایداد والم بلډنګ والم ښځه وکړم نور وکړم نور وکړم دې هر څه پرېښود الله کور دا اوس هم په دې ډار کې دی نن دی که سبا دی مرم په دغه جمعیت د زړه ارمان ځان وځان خدایا تل لري ودان دا د ګلو ګلستان خدایا تل لري ودان دا د ګلو ګلستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا تل لري ودان دا د ګلو ګلستان خدایا تل لري ودان دا د ګلو ګلستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان د شمل ورو ظلم کور دای خایستا افغانستان خایستا افغانستان د شمل ورو ظلم کور دای خایستا افغانستان خایستا افغانستان په غیرتونو یې ګوا د تاریخونه خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا تل لري ودان دا د ګلو ګلستان خدایا تل لري ودان دا د ګلو ګلستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان دل وړو وړو غرو وطن دای خایستا افغانستان خایستا افغانستان دل وړو وړو غرو وطن دای خایستا افغانستان خایستا افغانستان پښنو درو ی قدرت شوی ګلو نا خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا تل لري ودان دا د ګلو ګلستان خدایا تل لري ودان دا د ګلو ګلستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان دولي د امن ورته راوړه خایستا افغانستان خایستا افغانستان دولي د امن ورته راوړه خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا ستا در کې مونږ ولې دلا سنا خایستا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ الحمدللہ ثم الحمدللہ مسلمانانیو او بیا افغانانیو او د غیرت ټوټی یو ټول ټول شیو مشران کشران کوچنیان ټول تعالی تعالی کورتا سستون زلری مشر به وای هر ولایت یی ګلستان د خایستا افغانستان خایستا افغانستان په دغه اساس باندې مونږه ټول مسلمانانو نه خواهش لرو چې په دې ځای کې مونږه د اوبو هغه اشد ضرورت دی مسجد هم د کورونه لري دی او صحیح اوبه نه لري د دې په خاطر باندې چې مسلمانانو لا چاله الله اوس ورکړی په دې ځای کې روپۍ ولګې حدیث شریف کې
راځي چې هر یو انسان مرشي عمل کته کوي مگر یو څو عمل داسې دي چې انسان سره تر قبر پورې او تر قیامت پورې دا صدقه جاری هغه ته صدقه جاری وي چې موږ تاسو دا کوئی دته وي څو پورې چې د دین انسانان حیوانات او نور شیانو په استعمال دا زموږ تاسو په قبر کې خدا صدقه موږ تاسو ته را رسېږي خو د دې سره سره الحمدلله مسلمانانی او افغانانی دغه د عبادت د لپاره دومره ځای تا کوي تاسو ان شاء الله ولې دا جوړه کړې ده دا د غریبو خلکو په امداد او حکومت باندې تر دې ځای را رسېدلی دی پاس چت دی هغه نه لري نن الحمدلله ملګرو ولید دغه مدرسه دب کې ګرمي زیاته ده همداسې د کوی سره د ډیګۍ او د اودسو ځای نشتون لري د دې مشکلاتو سره موږ مخ یو هغه مسلمانان چې الله وس ورکړی دی او الله څه ورکړي دي هغه بهترین ځای د الله کور دی او د مسلمانانو هغه حاجت او مشکل رفع کول دي چې چا جوړ کړی دی دا د غریب خلکو خدا نور مش جوړول نو واز دې باندې خوښته کوي دې واخ لا ګل واخ لا ګل دې ته مالدار ای کنه زه خو مالدار وای ما مو جوړ کړو تاسو الحمدلله وی مالدار چې مسلمانان یو ما نه لګي تاسو دې ما زړه غټ ارمان چې ارمان نه دا دې ما جوړ شو زموږ روان مو تاسو او دې خط کې نن دونه فکر وکړو خیر سره هغه دی د اوس په ملي چې زما غټ ارمان دی چې اج ته لاړ شم عمرې ته لاړ شم کور والم موټر والم جایداد والم بلډینګ والم ښځه وکم نور وکم نور وکم دې هر څه پرېښود الله کور دا اوس م په دې ډار کې دی نن دی که سبا دی مرم په دغه جمعیت د زړه ارمان دی ځان وړه ارمان د دې نه عبرت والی تاسو تاسې عبرت والی نن ځوانان یو د نن پیسې موږ سره شته خو سبا نشته ستاسو زړه ارمان دار چې جمعیت راځي چې بابا د زړه ارمان سوښته چې پوره کړي د کوی بمبا د خبر ته موږ شروع خو د بابا د زړه ارمان د الله تعالی د کور سره معاملې او په دې دنیا باندې د الله تعالی کور جوړول په دې دنیا کې انسان د پاره بلډینګونه جوړول ان شاء الله د صحیح کو بمبې کار شروع کاو او باقي کارونه تاسو ته خیر چې کوم نسونه شي ویدیو او باقي څه پاتې دي راځي د خپل مړو د خپل ورسو پسې د خپل فامیل پسې صدقه وکي او په ژوندانه خپل ځان پسې صدقه وکي یو د فتن موږ تاسو ته مرګ راو رسې بچي اولاد خزه بلډینګ موټر هر څه پاتې شو خ صدقه وړو الله تعالی د کور سره معاملې هر ولایت ګلستان د ښایست الحمدلله برما فټ شولا د الله تعالی په کور کې د الله تعالی د کور سره معاملې د چا چې صدقه د الله دی قبول کی دا تا فاونډیشن سره د ساګانو په برخه کې چې هر څوک مرسته کوي او خيار خلک دی خپل مړو پسې خپل ورثه او پسې صدقه کوي ان شاء الله افتتاح کوو د قران پاک په تلاوت کوو تر پای پورې زموږ ملتیا وکړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى صدق الله العظيم کریم و رحیم ذات عطا صاحب لم د دنیا او د اخرت خوشاله ورکړي دغه څومره مسلمانان چې دغه سم مساجد او د اوبو او د نورو مسلمانانو سره
په نورو شیانو کې همکاري کوي الله العالمین اجرونه او بدله ورکړي. کریم و رحیم ذات زمونږ ناراضی شي. کریم و رحیم ذات د غروپې چا لګولې په هغه سخت ځای کې په کار راولې چې سخت ورځ د محشر د قیامت ورځ الله العالمین الته په کار راولې. کریم و رحیم ذات زمونږ ناراضی شي. او سره ان شاء الله د دې زمونږ د دې څا د پاره یو د ډیګې ضرورت دی او ورسره دا او د سونو زمنه لري د پاره م دغه وکړي الله العالمین دغه خلکو له خیر ورکړي چې دغه مونږ سره جوړ کا او په صحیح طریقه باندې برابر کا. امين امين صلی الله جزاک الله خیر. مولوی صاحب خبرې وکړلې چې دغه ډیګې او داوداس زین راځي چې دا صدقه کې هم برخه واخلو ان شاء الله. افتتاح به کو او سٹارٹ به کی لخیرا. افغانستان خائستا افغانستان تمو خوشحال کر زوری دل والا سنا. خائستا افغانستان خائستا افغانستان خدایا کلری ودان داد گل گلستان خدایا دا ماجد تاکاو سر دے دے موز پا تاکاو کی کئی برا چھتے پاتے دے رختیا خبر دا صحیح خبر دا د خپل مړو پسې د خپل فامیل پسې خپل مور پلار پسې دا څه صدقه کوي چې هغه ته په ګور کې په آخرت کې ثواب ورسي. بل د الله تعالی د کور سره معاملې وکړي هغه ځواني هغه پیسې هر څه پاتې کیدونکي دي عمر دی ژوند دی په داسې لاره تیره کوي د الله په لاره تیره کوي. الله دې موږ تاسو ته د نیکۍ لار وښيي. دا د ماجد سر تاکاوي دي دې کې مدرسه ده دا جامع جومات شاوخوا دلته څو کوره دي دوه سوه کوره ته خورېشه کنه و ماما دته مخکې ګریوان وتړم اوس ډېر ایله کړی دا ما پرې داس کې راشم ملنګ سړی ملنګ خو نه یې ته ملنګ گلستان خدایا تلری ودان داد گل گلستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان هر یو زلمی میرویس خان دی خایستا افغانستان خایستا افغانستان هر یو زلمی میرویس خان دی خایستا افغانستان خایستا افغانستان هر یو پیغلی د ملال کړي خویونا خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا تلری ودان داد گل گلستان خدایا تلری ودان داد گل گلستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان غرب یا تا تپتنشت خایستا خایستا افغانستان غرب یا تا تپات نشتا خایستا افغانستان خایستا افغانستان لارشا دروس لالا دی وکڑا تا پوسونا خایستا افغانستان خایستا افغانستان خدایا تلری ودان داد گل گلستان خدایا تلری ودان داد گل گلستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان خایستا افغانستان داد سمسور د زړګي سر دی خایستا خایستا افغانستان داد سمسور د زړګي سر دی خایستا افغانستان خایستا افغانستان زکالی کی پری همیشه رنگ شعرونه خایستا